لور ورن سند امریکه پر خروج او د دوه هوټل ل افریقا د روسا د دې تړون په ملکي د امریکایي سیاستوالو او په تیرا بیا د کنگرس د جمهورغښتونکو سناتوران ل لوري د امریکا پر دریس د نیو کولړی حساس او پیچلې پړاو ته رسیدي د همدې مسلې پر دوام تازه د امریکا کانګرس څخه د دې هوا د سازو جرګي د بهراني اړیکو کمیټې د رئیس مايكل مکاللوري د یو پریکړلیک مسودې لګړ شوې چې په کې د خروج او د دوه هې حکړې په مسله کې پر ولسمشر بایدن سربېره دغه پر مرسیاله کمل هارس د ملي ام نه شورا پر درس مر چرواکو بهرنیو چار وزارت او د پینټاګون پګړون پر ظلمی خلیزات توندینه وکړي او دغه کسانې په یادو موضوعاتو کې پر, موضوعات پر بغوري او سهلنګاری تورن کړي هم دې تورونو ته په خبرګون کې د افغانستان سولې لپاره د امریکا په خنۍ ځنګړی اساس ځای ظلمی خلیزات د بشري حقوقو د رعایت مسله د دوه هوکل موضوع سره جلا بولی او ویلی دی چې کنگرس د استجواب پر وخت نو موري هیڅ کله دا ضمانت نه دی کړی چې گوګه سرپرست حکومت به بشري حقونو تجممن پاتشي د دوه تړون چې ماي د ترام دولس فشې په محل مذاکراتو کې مرسته وکړه د بشري حقونو موضوع سره هیڅ اړیکه نه درلوده په دې تړون کې پر امریکایي فوجیانو د بریډ نکول او په خوندیتو غا دهوی وتل او د اړقایي په ګړون هیڅ واستوالې ډلې او کاست دي, دي اجازه نه ورکون شي د افغانستان خبره د امریکا او زمونږ د متحدهان او امنیتت ګواخ فکرې شرطونه شامل وو طالبانو من له واچ لمن سره تر خبر ورسته به په جلا بنه د تیر نظام را چرواکو او نور و افغانان سره د نوی حکومت او په احتمالي بنه د بشري حقونو د پاریسی او جوړور په سر خبرو تکینی په دې تلاو ځیني مذاکرات هم تر سره شول زمونږ لبشپړ خروج مخکي هیڅ راس پایله و نه رسیدل هغه د هم ویلی کله چې د کانګرس په غونډه کې د سرپرست حکومت له اړخه تر هغه سره د مبارزه او په پاوزي برخو کې د کړو تعهداتو د ملکولو په تړه پوښتل شوی هغه په ځواب کې ویلی چې دوی باید د ورتتړونکو عمل کېدل د ژوندو پر بنسټ نه بلکې د شرایطو پر بنسټ تحلیل کړي نوموړی د افغانستان د سیاسي برخلیکلو معلوماتو د مخه د امریکا د بیړني خروج پټړه وایي چې جو بایدن د خروج مسله زکه د بین الافغاني مذاکرات تر پایلو ونځندواله چې په خبري نوموړی پر امریکایي سارطیرو د طالبانو لورې د بریدونو د بیاځلي پیل دوه ورکیو ولاس مشر بایدن د خروج مسالې ځکه د بېدان افغاني مذاکرات او د برخلیک سرګندیدو پوری ونه تاړه چې نو وړې ویری ده د دې خبرو اثر وو د ژوندېدو په صورت کې ب طالبان خپل بریدون پر امریکایي سرتیرو بیا ځلې پیل کړي هغه منل چې د دوه هې هوکرې ځین عناصر د امریکالو لوري نه دي جرا شوې چې نو وړې اصلي عمل د اسلامي مراله لوري د کشمیر زمونونه ملکې دل خودلې هغه د خروج روسای پړاو نو ورې نو مولای چې په خبره ده د صحباره معلوماتو کمخت او د پوزې نه مناسبه پلان له کبله تیر حکومت د 2 لټکله پورته و پرزيد او پوز له منځه لاړ کم بحثونه چې د امریکا نو ترمنص په سیاسي مافلونو کې کی کیږي د دوي کورنی جګړې دي د هغې شرمون کې ماتې پړه ده چې جمهوریت خو هانه پر دیموکراتانو دیموکراتانه پر جمهوریت خو هانه اچوي ولې حقیقت دا خبرې دادی چې ټول جابر امریکا په خپل ټول قوت باندې د افغانانو په وړاندې ماته وخړله وټشتیدله په دې ماتې کې هم جمهورخواهان هم دیموکراتان شامل دي دی. د امبیکا داسازو جرګې د بهراني اړیکو کمیټې راوانونې د بهراني چارو وزیرن ټوني بلنکین د همدی مسلې د بشپړ وضاحت او د اسناد د وړند کول لپاره کانګرس اورغخته و خو بلنکین د کاری بوختیا او د چارو د زمانی تداخل کبل کانګرس سره ورته ګډه کړې چې د نوموړی همدی کار کانګرس سادس پکوي په مننه بلل شوی چې دې اثبات په صورت کې به محاکمه کړای شي دغه نیوکه له پخوانی روانه دي حتی تر دې چې دی امریکایي د بهرونی چارو وزیر بلنکن سو واره هزار کړی سو او حتی هغه اسناد چې د وټل په تلاو باندې موجود دي داتریو غوښتر سو ولی مرقمقال همیشه دغه نیوکه کوي چې مم ته تر اوسه پورې د اسناد نه د سپارل شوی له افغانستان او د امریکایي پاولیا نو د خروج موضوع هغه لنجمنه مسله بیا چې ل تیرودري او کلونو روسا له هم د جمهوریت پال او سیاستوالو لولوري د دموکراټو پر خلاف د نیوکو د قوي ابزار او وسلې پټوګه کارول کیږي په دې موده کې د امریکا غنو سياسي او پوزی سیاستوالو د دوه هوخره او پلان پرته افغانستان د امریکایي پوزيانو د وتلو موضوع د امریکا په تاریخ کې تر ټولو ناوړه او شرمونکې شیبه بللې د هغې صدې چې په تړاو د امریکا د راتلونکو ولس مشرزو ټاکونکو نمدانو ډونلډ رامپ او کمل هارس په خپل ورسې مونزره کې هم پر یو بل سختینه وکړه